د انسانانو ژوند کې دوه سخت بارونه یره او خفګان دي. دا دوه ډېر سخت بار دي کوم چې انسانان په دې ژوند کې برداشت کوي. کله چې الله آدم علیه السلام ځمکې ته ولېږو نو الله سبحانه وتعالی ویل فما تبع هدایا فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون چې څوک هم زما لار اطاعت کوي دوی به د یره او خفګان سره جنګ به کولی شي. په اسانه الفاظ کې الله له پیله پوهېدو چې په انسانیت کیسه کې آدم علیه السلام نه د آخري انسان پورې هر یو به د یره او غم سره مقابله کوي. اوس دا دوه شیونه څه دي؟ یره دا ده چې په راتلونکو وخت کې به څه کېږي، خپل روزګار له څه وکړو، زما مور ته به څه کېږي، زما کورنۍ سره به څه کېږي، دوی به څه وایي، سبا به څه کېږي، او زما امتحان سره به څه کېږي، زما مهاجرت ته به څه کېږي، په دې سره به څه پېښ شي او په هغې سره به څه پېښ شي. دا یره چې راتلونکو وخت کې څه کېږي، څه ورځ کې یا یو کال کې به څه کېږي، د ټولې لوی او وړې یرې زموږ ژوند حصه دي. خوب نه پاسې نو یره ورسره وي چې کار ته ناوخته شو، او یره وي چې څه کار رانه هیر شو کوم چې کولو، او اوس وخت نشته. هر قسم یرې همیشه وي. فرض وکړئ چې یو طالب علم له امتحان کې ناکامي نه یره وي، دومره یره او خوف وي چې زړه هم پې درزېږي. نو کله چې دوی امتحان کې ناکامه شي نو یره خلاصه شي. یره هم شته چې کور والا به څه وي، خو هغې یرې نه پس اوس غم شروع شو، د ناکامي غم. نو یره د راتلونکو وخت وي او خفګان د تیر وخت. چې هر څه تیرم شي نو تاسو داسې چاته نشئ ویلی چې اوس خو هر څه تیر وتو، ژوند کې خوشحاله اوسه او هیر شه، نور غم مه کوه. نه زه نه تاسو دا حق لرو چې چاته دا ویو چې نور غم مه کوه. زموږ رسول صلی الله علیه وسلم د ډېر کاله په حضرت خدیجه نه موجودیت د وجه په خفګان کې و. د غم احساس کول نښه نه ده چې تاسو ایمان نه لرئ. د نبی صلی الله علیه وسلم تر ټولو کې مضبوط ایمان و او هغه هم غم تیر کړی و. یعقوب علیه السلام خپل د زوی یوسف علیه السلام دپاره دومره غم تیر کړی و، دومره وژړل وابیض عیناه چې د هغه سترګې په خفګان سپینې شوې. خو د غم معنی دا نه دی چې هغوی ایمان نه لرو.